अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबुकुमुल्लाह। अज़ीज़ानो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़ुर्बत और नज़दीकत अला हसरेगी चिकला मुंगा अमल पागा तरीक़ों को कम तरीक़ा चिद जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कम तरीक़ा च खिलाफ सुन्नत हुई पागे बंदे अल्लाह ते नज़दीकत और क़ुर्बत नशे असले दे मुंग चिकमी तरीक़े खपल तरफ न जोड़ी कड़ी दी अगर दीन न दे बल्कि प दीन की इजाफा दा लकदा ददरी रोज़ी कीगी दशपी चिल्लस बजीशी जुमातुन के खलक अज़ानु न शुरू की दा तरीक़ा द जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कनवा द जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुक़द्दस दौर मुक़द्दस ज़माना तेरा शविदा मुसीबतुन रागली दी आज़माइशुन रागली दी कल हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो साहबी तदा हुक्म न देकर कि तलाश और अजान हुआ अजान दमानज़द पारा मशरूअ दे कि कल मुसीबत राशि द मुसीबत द रफ़कवलो द फ़कवलो द पारा कि कम अमल ले अगर तौबा इस्तिग़फ़ार दे अजान न दे बिद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न बाद त सहाबा किराम व मुक़द्दस ज़माना व त खलीफ़ा सानी अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ज़माना दा ताऊन गंत की बीमारी रागले दा फ़लस्तीन सर नज़दीक यो अलाक़ा दा ताऊन अमवास पनम्बर दिया देखी दुम्र लोए बीमारी कि 32 या 33 हज़ार अफराद पाई की शहीदान शहीद लोए सहाबा अबू उबैदा इब्नुल जर्राह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ददीना अलावा नूर डेर सहाबा किराम ददगी बीमारी द वजीन शहीदान शवी लेकिन यो कस दानिश खोदले कि यो सहाबी दा फरमायली कि ताऊन बीमारी दा लड़शे और कोर के अजान हुए लड़शे जुमात के अजान हुए पलस बजे और दा 10 बजे टेम वाला खास करी द बिदअत तारीफ दादे हर जे के दागी शक्ल सूरत ब मुख्तलिफ 10 बजे अल्लाह औरी नुबल्टे मिनाउरी कि सिर्फ 10 बजे टाइम की ताज़ान के कलो हम यो खबर यो आलिम कई यो मुफ्ती कई मुदा अगना बद यो सु खबर व तपोश कई द तपोश बद कई कि द जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल पदे बाप के सब ज़का हर अमल अमल सालिह नहीं अमल सालिह अगद काजी बिज़ावी रहमतुल्लाह फरमाई अस्सालिहतु मिनल अअमाल मा सव्वगहु अश-शर कि कम तरीक़ा शारी खुद लेवी अगर अमल सालिह कम कार कि जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेवी कर अगर अमल सालिह न दे अगर द अज़ाब द लरिकवल सबब न दे बल्कि अज़ाब तरफ त दावत ददी वजह अमल सालिह मुरक्कब विद अशिया सलासवना अलकम अलकैफ अलऐन द अमल तकई अलकम सुम्र मिक़दार बांधे जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अमल कर अलकैफ कैफ तरीक़तुहु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीक़ा सब अलऐन
نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا عمل په کوم وخت کې کړی دا نه چې ته وایي چې اذان څه بد شی خو نه دی که ته دا وایي چې اذان بد شی نه دی نو بیا خو نماز جنازه هم عبادت دی د هغې نه مخکې اذان ولې نه کې د اختر منځ عبادت دی د هغې نه مخکې اذان ولې نه وی ځکه نه وی چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم اختر منځ پړاو کړی دی خو د هغې نه مخکې اذان نه دی وی جنازې پړاو کړې ده خو د هغې نه وړاندې اذان نه دی ویل هلته نه وی ولې نبی صلی الله علیه وسلم نه دی وړ نه دی ویل دلته چې کله وبا مصیبت راشي اذان وی دلته د نه ولې پیغمبر هېر شو دلته د نه ولې پیغمبر هېر شو ځان ته به دینداره وی لیکن چې تپوس دې وکړي چې ته دا اذان وی ولې پیغمبر ویل صحابه ویل دا څه بد کار خو نه دی امام ترمذي رحم الله یو روایت نقل کړی دی د اختر ورځ ده یو سړی نفل کوي علی رضی الله تعالی عنہ منع کو نفل مه کوه هغه وایي چې نفل خو یو ښه عمل دی په دې باندې به ماله الله عذاب نه راکوي علی رضی الله تعالی عنہ ورته جواب کې ارشاد فرمایل په نفل باندې الله تعالی عذاب نه راکوي لیکن په خلاف سنت باندې به الله تعالی ضرور عذاب راکوي اذان بد شی نه دی لیکن د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې خلاف عمل دی په دې وخت کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه اذان نه دی ویل نو که مونږ په دې وخت اذان ویو نو دا مونږ د الله عذاب ته دعوت ورکو د الله تعالی د عذاب نه د نجات سبب دا نه دی د نجات سبب دا دی چې الله تعالی طرف ته توجه وکړي اذان په یو څو مواضعو کې مسنون دی یو دا د منځه دپاره دارنګې د جمعې په ورځ چې امام خطبه وایي د هغه مخې ته مؤذن وردیږي اذان وایي دا مشروع ده دارنګې د ترمذي روایت ته چې ماشوم پیدا شي نو د هغه په ښي غوږ کې اذان ویل په ګس کې اقامت ویل دا مسنون دی د دې نه علاوه چې کوم مواضع دي د باران دپاره د وبا دپاره اذان کول مشروع نه دي سنت نه دی بلکې سنت یې ګڼل بدعت دی خلک وایي چې فلاني عالم لیکلي دي فلاني فتاوی لیکلي دي فتاوه دلیل نه دی دلیل دا دی چې یو فتوی یو مسئله ذکر کړي چې قرآن سنت پی هغه زموږ ستاسو دپاره دلیل دی اور که تاسو یې فتاوی لیکلي نو زه به هم تاسو ته فتاوه وښیم مفتی اعظم پاکستان مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمه الله هغه شخصیت چې په پاکستان کې اکثر علما د هغه تلاميذ او شاګردان دي شیخ الاسلام مفتی محمد تقی العثماني صاحب مفتی رفیع عثماني صاحب د دې نه علاوه کثیر تعداد کې د هغه تلاميذ شاګردان موجود دي هغه په خپل فتاوا احسن الفتاوی کې لیکي چې دا عمل سنت ګڼل مستحب ګڼل ناجایز دی نو فتاوی هم دا ذکر کړي دي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت هم دا دی چې په دې ټیم کې اذان کول دا سنت نه دی بلکې سنت ګڼل بدعت دی او چې یو کس وړاندې مسله بیان شي چې په دې طریقې سره د اذان کول سنت نه دی جایز نه دی او بیا هم یو سړی مصر دی چې زه به یې کوم نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایل چې متکبر الله هغه ته د رحمت په نظر نه ګوري جهنم ته به داخله صحابه تپوس کوي یا رسول الله مونږ خو هر یو دا غواړي چې دغه لباس خسته وي دغه جامه خسته وي ایدام تکبر دے حضرت فرمائل تکبر دا دے بطر الحق و غمت الناس
چې حق مسله ستړاندې ذکر شي تاغه ټکراو کې تاسو کې چې ما وړاندې مسله زمم چې دا کم کس وړاندې حق مسله بیان شي به پکې چوت چراغ کوي ددنه لوی بدبخت بل انسان په دنیا کې نشته ددنه لوی ذلیل انسان په دنیا کې نشته چې قرآن او سنت دا وړاندې ذکر شي به پکې هغه چوت چراغ کوي به وي تلاسو کې چې ماته دا مسله بیان بلکې هغه دې ویریږي په خپل آخرت باندې هغه دې ویریږي د سینه چرته په قبر کې دا هغه مخ د قبلې نه واوړي